رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی کہ انسان عمل کئی دا اللہ دا رضا دا پار دیو کی کم عمل چی منگا و تاسو کو کاغا بدنی عمل دے و کاغا مالی عمل دے دا منگ دا اللہ دا پارا کو دکا دا عبادات او دا عملون پا منگ اللہ مقرر کری دی نو چه اللہ مقرر کری دی او اللہ وی زما دا پارو کے نو چه منگ دا عبادات کو دا بخالص تا اللہ دا پارا کو دیتے اخلاص وی او که یو عمل بنده دا اللہ دا پارو نکی دا دنیا نیت پکیو کی منس کئی مثلا دے دا پارا کئی چی یرا خلق تا پتو لگی چی ما خو منزو کداری آشوا یا دے دا پارا یو نیک عمل کئی چی ما لخلق پیسے را کی ما خلق مشر کی دا دنیا سرداری رات ملوشی پا دنیا کی منوم وشی شہرت میوشی دا عمل دا خدای پنس قبول ندے وما امروا الا لیعبدوا اللہ دے خلق تا دا اللہ دا طرف نہ حکم شوے دے دا پارا کہ تاسو عبادت کوے خالص دا اللہ بکوے مخلصین لہ الدین صرف دا اللہ نوم باخلے و عبادت بدا اللہ دا پارا کوے نہ بدا سوچ کوے چی زمان شہرت راشی نہ بدا سوچ کوے چی پہلی عبادت تے دا پیسے اگٹم نہ بدا سوچ کوے چی خلق را تخوئی حنفا حنیف آغی توئی چی طول مخلوق پریدی و اللہ تمخ کی نو تاسو با اغا مخلوق جوڑ شے چی پیسی او دولت او شہرت او مشری ارسب پریدے عبادت کے با اللہ تمخ کے لیقیم الصلاة ویؤتوا الزکاة وذالک دین القیمہ ورپسید دو عبادتونو اللہ ذکر کئی یو منز دے اغا بدنی عبادت تے یو زکاة تے اغا مالی عبادت تے او اللہ بیا دا طول نتیجہ ذکر کئی کہ دا اخلاص والا عبادت تاو کو دا دین دے دیتا ملت مستقیم و دین قیمہ ویلشی اللہ دے زمونگ استاسو پا دنیا و خیرت کی نصیب کی رونو واقعی عبادت پا مونگ دا اللہ دا پارکو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ دا غی ودت تتویب کہ سوالگر برال و سوال بیو کو نخپل خادم لوینزل بیشے ورک ویدار خدمتگار لورک او پخپل بلارن دروازہ کی بیغوت کی خود چی دا سوالگر دا شی اخلی چی دا سوئی ہر ذل بیدا عادتو چی چاب ہم سوالو کو خیر روڑے دا خدای دا پارا خدمتگار لچی سبو غریب غریبی و سشیبو چی سبو بے خدمتگار لورکل ہاں دا ولورکل او دا با منڈکل دا دیوال دا پردین پور غالا بے و تغوک کی خود چی دا سوالگر سوئی نیوزل تی اگا خدمتگار تپوسو کوئے حضرت دا سکے تاسو سکوئے دا مسلمانان امور سوالگر تا دا غوک سلیک دیتا دروازہ کے وی دا زیو مقصد لیک دم وی دا سوالگر ما تا پتہ رچی سوک شیور کی نو دعاو کی دا دے اگا دوا تا غوک ایک دم چی دا سا دوا کی نو چی دے ما تا کم دعا اقللا نو زو تا دا غی جواب ورکم اگا سی دعا و تا زم کم لکه چې ته سوال شی ورکې هغه وی خدای مو بخا نو زه ضرور یم چې خدای دې ته وبخي که هغه وی چې خدای م رزق فراخه کا نو زه ضرور یم چې خدای م رزق فراخه کا که هغه وی چې خدای م ښه ساته زه ضرور یم چې خدای دې تا ښه ساتي دا ولې کې وی دا دې لکم چې د هغې د هغه دعا بدل زما په دعا پوره شي او زما دا خیرات خالص د الله د رضا دپاره شي چې داسې نه شي چې ما خیرات ورکه او دا خیرات پہ عوض کے اغیر دعا اکلا نا چی دا کم دعا اغیر اکلا چی دا اغیر بدل دا پا دعا والاخلاص کم او خیرات زما دا دعا دا پارم نشی اغا خالص دا رب العالمین دا پارشی دا گوری رونو مقصد دے ہر عبادت چکے دانیتم مکو چی دا عبادت دے لکوم چی ما تری دا انسان دعاو کے گر چی دا خبر دا بدا ندا کہ یو سرے دے دا پار چالا صدقه ورکی چې ما ته دعا وکړي نو څه بده خبره نه ده خو که دې دپاره دې ورکړه چې یاره دا دعا هم ترې نه غواړم صرف د الله د رضا دپاره دا ډېره اوچته مرتبه ده نو عمل په داسې طریقه زمونږ بزرګانو به داسې عمل کو څوک پتې نه خبرېدل چې یو رب العالمین را نه خبر شي
حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کی یو رجسٹر جوړ کړو او پاغه رجسٹر کې د ټولو فقیرانو او چې څومره مسکینانو د هغوی نومونه لیکلي چې دا مثلا فلان کې د فلان کې زوی دی او دی فقیر دی مال ته حاجت دی نو چا مالدار ته به وی ته به د ذمواري اخلې ګورې ښه ډوډۍ به ورکې او دا فلان کې ښځه کونډه ده د دې خدمت ته حاجت دی نو یو کس به مقرر کوي ته به د خپل کورم خدمت کې د کونډې هم خدمت کې چاله به د بیت المال نه مال مقرر کو چاله به بل ساعت سره به اوتاله چې د دې زنانه یا د دې یتیمانانو د دې مسکینانو د دې فقیرانو خدمت به تاسو کوئ لوی لیست رجسٹر ډک پروت دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو ځل هغه رجسټر راواغشت چې نومونو ته وکتل نو په هغې کې لیکلي چې فلان کې مسکین د ده ذمه داري فلان کې اخیستې ده د هغه نوم یې ورسره په رجسټر کې لیکلی دی فلان کې فقیر د هغه ذمواري فلان کې اخیستې ده د ډوډۍ د هغه نوم ورسره لیکلی دی لوی لیست و د سوونو کسانو پکې ماشومان مو پکې ښځې مو وې پکې سړي مو یو زنانه پکې وه چې د هغې ذمه داري چا هم نه واغېستې او د هغه زنانه نوم لیکلی شوی چې دا فلانکی کونډه ښځه ده هېڅوک یې نشته او اجت یې څه دی د پیسو اجت یې نشته خو دی حاجت دی چې دا وایي زه ډېره کونډه یم او بوډۍ یم زما درک نه لګي نو ماله یو داسې کس پکار دی چې ماله اوبه د بار نه راوړي ځکه ما سره د اوبو د راوړو انتظام نشته کور کې مې اوبه نشته د بار نه په منګو کې راوړل غواړي دویم زما کور کې چې جارو راله ووایي زما په کور کې زما خس و خاشاک یا د کور صفی نو چې داسې یو مسلمان بندی چې دا ذمواري د دې بوډۍ واخلي چې کورم ولا جارو کوي او اوبم ولا راوړي او که نور څه ضروري حاجت یې پیښېدا هم ولا پوره کوي حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چې وکتل چې د نورو خلقو سره خو ذمهدار لیکلی په رجسټر شته او دې بوډۍ سره نشته نو غږ یې ونه کړه چې دا ما نوم ورسره ولیکې خوړه کې دا فیصله وکړه چې د دې ښځې دا حاجت به زه پوره کوم د خلقو نه پټ ورغې داسې د غرمې په وخت کې دروازې واله ښځې والا آواز ورکړه څوکې وی زه یو انسان راغلیم او ستا یو دوه حاجته دي هغه درته پوره کوم یو دا چې کور دله جارو کم دویم دا چې منګې راکړه چې اوبه دله راوړم او که بل څه ضرورت د پخلي د ډوډۍ دی هم راته ووایه بوډۍ والا آواز ورکړه وی زما ټول حاجتونه پوره شوي دي وی چا پوره کړي دي وی بس یو انسان راغلی او هغه زما له اوبه م راوړي دي ما له کورم جارو کړی دی او زما چې نور څه حاجتونو هم راله پوره کړي دي دی راغی لیکن سوچ کوي چې دام د الله هر څوک چې دی خو څوک نیک بنده دی او معلومیږي دا چې د غرمې نه دی راغلی سار به وختي راغلی نو چې عمر فاروق رضی الله عنه تهجد وکړل نو په دې تیاره کې ورغی هغه بوډۍ له چې زه ورځم چې دا بل حاجت پوره کولو له راغلی راته ووایه که ستاسو حاجت چې هغه دله پوره کم اوبه راوړې منګې راکه کور جارو کې چې دله جارو کم که د ډوډۍ او د ترکارۍ ضرورت دی چې هغه درله پوره کم بوډۍ والا آواز ورکړه وی ستا نه مخکې یو انسان راغلی او هغه زما ضروریات هغه پوره کړي دي کور یې م راله جارو کړی دی اوبې م راله په منګو کې راوړي دي او که نور مې څه ضروریات هغه یې م پوره کړي دي حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی چې دا خو ډېر ناشنا سړی دی ځکه غرمه م نه راځي او پېشمني م نه راځي معلومیږي دا چې دی به چې ته ماسخوتن راځي چې ماسخوتن مونځ یې کړی دی نو دی غلی ناست دی چې اوس بوډۍ له آواز نه ورکوم غلی کښېنم چې دا سړی صحیح کم چې دا څوک دی لږ ساعت تېر شو چې شومه دم شو داسې وخت شو چې خلک وده دي نو یو سپینګیري سړی راغی سر یې پټ کړی دی مخ یې پټ دی او سپلی یې په پښو نشته بوډۍ له آواز ورکړه بوډۍ ترور پرده کوه بوډۍ ورته پرده وکړه دا سپینګیري ورننوت او د هغې کور یې جارو که او صفی که او بیا منګي راواغېستل درې اوس هم که ستاسو خیال نو په دې بعضې وطنونو کې زنانه اوبه راوړي نو یو منګي یې یو طرف کې نیولې بلې په بل کې نیولې او بلې په سر کړي درې منګي راواغېستل او غلی غلی دا سړی روان شو شک خو مې پرې راغی خو تیاره وه مې پرېږده چې د دې عمل نوزګار شي چې عمل کې خلل را نه شي بیا به د دې سړي نه تپوس کو لاړ لږ ساعت یې تېر که یو منګي یې په سر دی
یو منګي په یو طرف کې نیولې دی او بل په بل کې اواز وکړه بوډۍ ترور پرده وکړه بوډۍ ترور ورته پرده وکړه ورننوته هغه منګي ورته کېښودل سړی بار راووت چې راووت حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورمنډه کړې سړی یې کلک راونیوه او ورته نیغ وکتل هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلیفه د مسلمانانو دی بادشاہ د مسلمانانو حضرت ابوبکر صدیق د حضور پاک مبارک لومبې ملګری کلکې د مټه ونیوه وی دا څه کې ته د مسلمانانو خلیفه د مسلمانانو کارونه به کې او کدی بوډۍ له به اوبه راچلې او کور به وله جارو کې دې ته خلیفه د مسلمانانو وی غریبی بوډۍ له داسې هم کولی شو چاته حکم کړی و چې دا کور ورته جارو کا داسې هم کولی شو چاته حکم کړی و چې منګي وله راوړه زوی ته هم ویلی شو شاگرد ته هم ویلی شو د بیت المال نه ورته غلام هم لیږلی شو لیکن مقصد څه دی چې دا عمل زه په خپله وکم او کم صحابي دی هغه صحابي چې حضور پاک مبارک خپل نږدې ملګری او د نبي علیه السلام نه پس په امت کې لومبې جنت ته به حضرت ابوبکر صدیق داخلیږي مبشر بالجنت لومبې نوم چې د دواړو جهانو مبارک سردار اخلي د ده اخلي ابوبکر فی الجنه ابوبکر جنت کې بی او ای زما په دنیا کې وزیران دی او په آخرت کې په دنیا کې زما دو وزیران دی او حضرت ابوبکر او یو حضرت عمر او په آخرت کې مې دا دواړه وزیران دي دومره نږدې صحابه چې حضور پاک مبارک د جنت وله زیری م ورکړی دی او ورته پته هم ده چې مونږ به الله جنت ته لیږي اوس دا سرټیفیکیټ خو میلاو شو د جنت مونږ خلک چې معمولي 2 رکعاته نفل وکړو یا د شپې یو شپه تهجد وکړو په ځان نه پوهېږو اوهو نور خلک مونږ ته یې خورم بیا نه ښکاري نیک عمل بس جی زه خو تهجد کوم که نه زه خو روژه نیسم ځان راته یو لوی شخصیت ښکاري دا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه شان د جناب سره د دومره د جنت د زیرو دغه عمل دی چې الله نورم خوشحاله شي ښه جناب نو عمر فاروق ورته دا کار مونږ ته ولې نه سپاري بل چا ته ولې نه سپارې وی عمره خوښه مانه بل د بل چا د الله رضا خوښه ده او زما نه ده خوښه دا ذمواري د دې بوډۍ ما غشتې ده تر څو چې جندیم د بوډۍ کور به م جارو کوم بوډۍ له اوبه به م زه راوړم تا زما راز ولې فاش کړ حضرت عمر فاروق ته معافي وغوښته وی ښه حضرت ټیک ته اوبه م راوړې او ځای م جارو کې سپلی دې ولې ایستې دي ته جومات کې خو نه روان خپې بلې خپې ولې روانې وی عمره تپوسونه ډېر مه کوه وی نه ستا د قسمې چې دا حال به راته وی وی سپلی مې دې لیستې دي چې د خپو کشار مې څوک ونه لري چې عمل نه مې څوک خبر نه شي یو الله ته خبردار شي دې طرح صحابه عمل وی اوټې دا سوچ به نو چې د ماله خوشحاله شي اړه د خوشحالېدو دپاره بیا مې یو کار نه کوو دې دپاره به کار کوو چې کم ذات پیدا کړی مو دا کار یې راته سپارلی دی او کم ذات ته دې کار نه خبرېږي چې صرف هغه ذات پې خبردار شي حضرت علی رضی الله عنه بل صحابي دی یو کافر یې راوپردو په سینه والا کېناسته او توره یې راواغېسته چې سر تې پرېږدي داسې توره یې راواغېسته هغه کافر لاندې نه پې لاړې وتوکلې چې لاړې پې وتوکلې زر ته حضرت علی رضی الله عنه پاسېد کافر ورته وایي دا ولې دا ولې تا خو زه راوپرځولم او زه دی لالولم او چې لاړې مې در باندې وتوکلې زما په هغې کې دا غرض و چې زر مې ذبحه کې چې غصه د لکه ډېره در شي او وخت را باندې وانلې هسې مې وجدې که نه نو ته به مې زر مړ کړې نو ستا به مې لږه زر وځي تکلیف نه به خلاص شم نو ما دې دپاره در باندې لاړې وتوکلې نو ته ما نه پاسېدې وی یو بل وخت به دې ګیر کړم بل وخت به دې بیا ګیر کړم وی اوس دې ولې پرېښودم وی ما د الله د رضا دپاره لالولې مې چې زه به تا عمل کړم کافرې د خدای دشمنې نو الله به خوشحاله کم خو چې لاړې دې راله په مخ توی کړې نو لکې مې خپل جوش راغی چې ورېږه په مخ دې لاړې تو کړې اوس خو دې خفه کړم اوس خو دې خامخا ذبحه کوم نو د خپل زړه جوش دپاره دې نه لالوم زړه در باندې خپل نه سړوم الله دپاره بل وخت دې بیا ګیر کړم ګوره د خپل نه بړایي مې پکې راځي د خپل زړه هغه جوش مې پې سړېږي بل وخت به دې ګیر کړم وی ښه لکه ستاسو هر عمل دی لري چې الله خوشحاله شي او وی لاس را دې خوا که هغه کافر په هغه ټکي رب العالمین مسلمان کړ جناب کار چې کوي عمل چې کوي چې الله رضا کړم وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین دې دپاره ته خپل عبادت کې چې الله راضي کې مخلصین له الدین اخلاص دې ته وایي یو الله پیدا کړی دا عمل یو الله مقرر کړی دی یو رب العالمین ورباندې خوشحاله کړ
پیسه به هم خپل کار کوي، دولت ګټم که نه ګټم، شهرت ګټم که نه ګټم، خلک خوشحالېږي که خفه کېږي، خو چې پروردګار خوشحاله شي. یو بادشاه له چا شراب وړل په منګو کې، 100 منګي د شرابو ډک دي او بادشاه له روان دي. یو غلام یې ولاړ دی، غلام یې لکې سوچ کوي چې یاره دا بادشاه ظالم هر وخت شراب څکي او موږ ورته نیغ نیغ ګورو، نو وجلی خو یې نه شو، څه به وکړو؟ راشه دا منګي وله مات کړم، زه سر سزا به راکړي که نه، یو ثواب خو به وګټم. کاڼې راواغېست، یو منګي یې مات کړ، بل یې مات کړ، بل یې مات کړ، یو کم 100 منګي مات کړل، یو یې پرېښود. نور غلامان ورغلل، هغه یو منګي بادشاه له یو هم خوشحاله و، تورې ګال به ورته ووایو، وی صاحب هغه فلانکي غلام دی یو کم 100 منګي مات کړله شراب، قیمتي شراب یې توی کړل، ستا بې عزتي یې وکړه، منګي درته مات کړل او دقه یو یې پرېښود. وی حاضر یې کړې، وینې و ګرفتار یې کړ، بادشاه ته یې مخکې پېښ کړ. بادشاه په تخت ناست دی، لکه دا ولې دا منګي دې ولې مات کړل؟ وی ټول عمر مې ته خوشحاله کړ، نن مې الله خوشحاله کړ، ټول عمر مې ستا رضا کړې، نن مې لکې دا جوش راغی چې راشه ټول عمر دا بادشاه دې خوشحاله کړی دی، نن ته دا بادشاه پرې د الله خوشحاله کړ. بس په دې عمل الله خوشحالېده چې دا شراب توی شي، دا منګي مات شي، دا مې کړي دي. دا یو دې ولې پرېښود؟ وی صاحب دا یو کم 100 لومبې مې مات کړ چې الله خوشحاله شي، چې دوی مې مات کړي لپاره چې الله خوشحاله شي، خو چې یو کم 100 مې مات کړ او سلم له مې کاڼې برو لکې مې رالل چې لکه خلک وو چې دا ډېر لوی سړی دی، د بادشاه منګي مات کړل. په دې سلم کې مې دغه نیت راغی چې خلک به ما ته ډېر لوی سړی وایي، خلک به زما نوم اخلي په خو باندې او زما د نیکۍ صفت به کوي. نو ما چې دا یو کم 100 خو د الله دپاره مات کړل، دا یو کې اوس دړه بړایي راله، دړه سوچ راغی، امې ځکه پرېښود. وی ښه، وی او وی ځه معاف مې کړې او آزاد مې کړې، ځان له خپل نوکري خدمت کوه، زه نن د غلامین آزاد. الله وله صله په هغه دنیا کې ورکړه. نو هر عمل چې انسان کوي د ده زړه کې دې سوچ دی چې بس الله خوشحاله شي، او چې د انسان په زړه کې دا خو سوچي چې زه الله خوشحالوم، الله راضي کوم. ایرون یو مثال دله درکم. مونږ چې بازار کې سودا اخلو، نو د 5 روپو سودا اخلو، د 5 روپو سودا، او مونږ دا سوچ کوو چې دا شی لږ مزیدار میلو شي او ښه میلو شي، اعلی غوندې شی مونږ ته میلو شي، ښه کوالټۍ والا میلو شي، ښه کوالټۍ والا. او که دکاندار له لاړ شي او کپړه دله راوالي رنګ مزیدار وي، پوره ته تپوس کوي لکه کوالټي څنګه ده، بناوټ او کارخانه د ښه کوالټۍ شی دی او که د خرابې کوالټۍ شی دی. نو که هغه درته وایي چې یاره کوالټي خو یې ښه ده، 1 نمبر کارخانه کې جوړ دی، نو اخلي یې. او که هغه وایي چې نه وروره کوالټي خرابه ده او دا کپړه د ښه کارخانې نه ده، نو بیا پرېږدي بل دکان لدی. داسې مونږ کوو که نه کوو؟ دنیا کې خو مونږ کوالټۍ پسې ګرځو چې د ښه کوالټۍ شی والو، بهترین شی واخلو چې د ما زړه ور باندې خوشحاله شي او ډېره موده ما سره وي. زیات نه زیات د هغه خراب او د هغه ښه په منځ کې د 1 روپۍ 2 روپو 5 روپو فرق وي. د 5 روپو دپاره مونږ کوشش کوو چې هسې نه د خرابې کوالټۍ شی په ما یو 5 روپۍ ګران خرڅ نه شي، بېکاره شي په ما 5 روپۍ ګران نه شي. ښه نو د عبادت مونږ چا دپاره کوو؟ الله دپاره کوو. څه له کوو؟ چې جنت په الله راکړي. په دې عبادت الله جنت ورکوي. یوه خپل دیدار په الله ورکوي. 2 شو د الله خبرې په خوشحاله او په خوند به سره پروردګار په جنت کې خبرې کوي. نو جنت په الله درکوي، خپل ملاقات په درکوي، د الله مبارک مخ ته به پې ګورې، د الله مبارکې خبرې به پې اورې. نو ته خو د 5 روپو دپاره کوالټي ګورې او الله به د دومره نعمتونو دپاره ستا د عبادت کوالټي نه ګوري. فرشتو ته به نه وي وګورئ د عبادت، د عبادت د کمې کوالټۍ سره تعلق لري، دی کې د ما نیت دی او که د بل چا هم پکې شته، دی ما له کړی دی او که دی د دنیا شهرت له کړی دی، دی ما له کړی دی او که دی پیسو له کړی دی، دی ما له کړی دی او که دی له کړی دی چې خلک راته زیات عبادت ګزار او پرهیزګار وایي. نو مونږ خو د یو څیز د 10 روپو د 5 روپو په غرض باندې د یو شي د یو سودا هغه کوالټي ګورو چې بهترین شی والم څوک مې دوکه نه کړي، پروردګار به ستا د عمل کوالټي ولې نه ګوري. او دا حقیقت هم دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ډېر کله ته عبادت الله له لړ شي چې الله ته ورسېږي، فرشتو ته وایي د عبادت ما دپاره نه دی شوی، یو څه او د انسان له په دې مخ واپس ورغورځوي، نه قبلو. ته خراب شی نه قبلې، الله به ولې قبول کړي؟
زما د 500 روپو سودا ده او د الله سودا د جنت او د خپل دیدار او د خپل کلام او د خپل مهربانو د رحمتونو ده. زمارونو اصل چیز دا دی چې کم عمل کې اب خالص د رب العالمین د پاره کې او پاغه عمل کې به دومره خیر او برکت وي چې د حد نه اوچت او د حد نه زیات ډېر لوی خیر وي پکې او ډېر لوی برکت وي پکې. مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه او ځل پریل کې په سفر ته زمونږ د استادانو استاد او په دارالعلوم دیوبند کې شیخ الحدیث پاتې شوی د ډېرو اکابر استاد. ریل کې یو ډبې کې سفر کوي، هندوستان کې خو هندوانه اوسېږي، هر قسمه خلک اوسېږي. یو سیټ په دې ریل په ډبې کې د غسلخانې د اودسماتي بیت الخلا وي چې خلک پکې اودس ماتوي. دې چې څنګه هغه ډبې کې کېناسته یو سیټ پاسې د اودس یې ماتو، غسلخانې ته ننوته هغه سیټ او پوزې ته یې رومال اونې واپس راغی. یاره وایي دا خو ډېره ګندره غسلخانه ده، ناستې ځای پکې نشته. او سیټ له اودسمات یې ورغلی دی، کله غریب دننه کېږي کله بار کېږي چې خدای څه وکړم. دننه ځای نشته چې اودس پکې مات کړم، بار ځای نشته، د پوزې دوی انتظام نشته، تکلیفي بعضې وخت انسان ته. ډبې کې رشم دی چې لږ ساعت تېر شو. مولانا حسین احمد مدني رحمت الله علیه ډېر لوی بزرګ، د حدیث استاد، دارالعلوم دیوبند غوندې مدرسه کې د بخاري شریف او د ترمذي شریف او د حدیث استاد، غلې غوندې پټ ورغې بیت الخلا ته چې وی کتل ټوله ګنده ده، نه جارو شته چې پې پاکه کړي، نه څه جاړن شته، نه څه بل څه شته. چې تر سیګرټو یو دوه درې ډبي پیدا کړل، هغه د سیګرټو ډبي کاغذونه یې وشلول او په هغې کاغذونو باندې هغه بیت الخلا پاکه کړه، صفی کړه، پاکه کړه او بیا پې ور واچولې او بلکل صفا شوه. چې بار راووته اوس سیټ صاحب هم پریشانه نه شي، ورته وایي سیټ صاحب دننه ورشئ تاسو که اودس ماتوئ، هغه ګنده ده. نه نه زه خو ستا نه مخکې وروته پاکه ده. سیټ ورغی بیت الخلا لکه شي غوندې پاکه ده، خپل قضا حاجت یې پکې وکړه. چې راووت پوه شو چې دا خو دې بابا دا ټول ورته کړي دي، ورته کېناسته او اتفاقا په دې ډبې کې یو بل نیک انسان ناست دی، نظام الدین د هغه نوم دی، ملا دی ملا نظام الدین. یو خو مشهور ملا نظام الدین هغه نه دی، دا بل یو ملا نظام الدین په هندوستان کې یو مشهور عالم او د دغه عالم د مولانا حسین احمد مدني سره روانه وه. دا زمونږ عادت دی چې چا له خدای پاک علم ورکړي، پوهه ورکړي، نو په علاقه کې بعضې خلک حسد او بغض سره لري. ملا د ملا سره لري او پیر د پیر سره لري او زمیدار د زمیدار سره لري. دا یو عامه قاعده ده، خدای دې موږ د دې مرض نه وساتي. دغه مولانا صاحب د مولانا حسین احمد مدني رحمت الله علیه سره دغسې بغض او حسد ورپسې به خبرې هم کولې، بدرت به هم ورپسې وې، په یې ډبې کې هم ناستو. سیټ راغی مولانا حسین احمد صاحب ته په خپو پرېوت جي معافي غواړم، ما له خو دې مسله حل کړه، خو تا غوندې پاک سړی او شیخ الحدیث او بزرگ انسان او کټی پاکول دا زما لپاره تا وکړل، معافي غواړم. مولانا حسین احمد صاحب شرمنده شي، ما خو تاله نه دي کړی، تا لپاره خو ما نه دي کړی. نه صاحب ما له دې وکړه که نه، تا خو په خپله اودس مات نه که، ما له وایي نه نه تا له مې نه دي کړی، ما لاله کړي، ما په سنتو عمل کړی دی، تا له نه دي کړی. الله لپاره په سنتو عمل مې وکړه چې الله خوشحاله شي. خلک هم متوجه شو، صاحب په سنتو دې څنګه عمل وکړه؟ ولې نبي علیه السلام چې د ټټۍ پاکه کړې ده، سنت عمل خدا معنا هغې مبارک چې دا عمل کړی او ډېر خراب عمل دی. او جی یو مثال درته تاسو خبره وکړه، اوس مثال وره. ما په سنتو عمل ځکه وکړو چې د حضور پاک مبارک یو ځل یو کافر مشرک مېلمه شوی، ماسخوتن ډوډۍ پې وخوړه، مشرکه کافر ورته وایي چې صاحب که اجازت وي نو زه به تا سره شپه تېره ډېره دې بستره باندې سم. هغه کافر مشرک په هغه بستره سملاست، وده شو. کافر مشرک د شپې پاڅېدلی دی چې یاره دا خو د مسلمانانو پیغمبر دی، زمونږ غټ دشمن دی، ودرېږه لږه بېعزتي ورته وکړم. هغه په هغه بستره د پاسه ورته لوی اودس ماتې کړی دی، حالانکې میلمه له داسې نه پکار، لوی اودس ماتې ورته په هغه بستره د پاسه کړی دی. او بیا لکې سوچ کړی دی چې هسې نه راونه دي را باندې، نو په منډه تښتېدلی دی کافر. خو دا قاعده ده چې تښتېده نو د ډېرې یارې نه او د منډې نه تیتوره پاتې شوه. د دواړو جهانو مبارک سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم روت، چې څنګه روته
چې ورګه دا میلمه تپوس وکړم چې وې کتل میلمه نشته کوټه کې صاحب وای دی چې کوټې ته ننوت په هغه مبارکه بستره د چا بستره وه د دواړو جهانو د مبارک سردار په هغې د پاسه د یو کافر مشرک لوی دسماتې پروت دی په کورونو کې نه حبیبیانې دي دغه وخت نو چې څوک داسې کار په کور کې وویني نو چا ته آواز کوي ښځې غوسه هم پې وکړي ده راشه شا به دا پاک کړه زوی ته آواز کړي نوکر ته آواز کړي خادم ته آواز کړي او صحابه خو به د دواړو جهانو مبارک سردار نه قربانېدل نه بیبي ته آواز کوه نه صحابو ته او د دواړو جهانو مبارک سردار په خپلو مبارکو لاسونو هغه شی صفا کوي صفا یې شروع کړي کافر چې څه منځې لاړه ورته یاد شو چې لکه زه خو په منډه رالم توره رانه پاتې شوه ورېږه په منډه ورځمه چې نبي علیه السلام دا روتیني چې دا توره روچته کړم په منډه راغی په دروازه وردن نه شو نبي علیه السلام مبارک سره سترګې ولګېدې بس ملامته شو داس په مخ ورغله ملګري څنګه رالې وی صاحب توره رانه پاتې شوه دا ګوټ کې ولاړه ده وړه دیم ورته ونه وی چې اخر ما د سره څه وکړل دا تا څه وکړل دا تپوس هم ترې ونه کړه چې هلکه په غلطۍ دی نه اودس ماتې شوي دی که قصدن دی کړی دی دیم ورته ونه وی چې نیکبخته داسې څوک کوي هېڅ یې ونه وی بلکې ورته یې لاره ورکړه وی توره یې دغه راپرته راوړه بس هغه حق ډک نه یې ودرېده او حضور پاک مبارک یې د مټه کلک راونیوه وی صاحب باس تپس راپیسو لاسونه یې وله ښکل کړل لاس یې وله پاک کړل وی زه معافي غواړم معلومېږي دا چې ته دروغجن پیغمبر نه ته رښتونی پیغمبر معلومېږي شاه بل اول خو راته کلمه وښایه هغه وخت ایمان راوړو رب العالمین مسلمان مولانا حسین احمد مدني رحمت الله علیه هغه ته وایي ما ستا دپاره سیټ صاحب دا کار نه دی کړی ما لاله کړی دی په سنتو مې عمل کو چې رب العالمین خوشحاله شي هغه مولانا صاحب مولا نظام الدین راغې مولانا حسین احمد صاحب له پښو پرېوت وی صاحب ډېر بد مې دې ویلي دي ډېرې خبرې مې در پسې کړي دي ډېر خلک مې در باندې بدځونه کړي دي او بې اعتماده کړي دي ما نن ستا بزرګي او ولایت په خپله ولید معافي غواړم ما معاف نن نفس به زه داسې نه کوم وی نه دې له مې هم نه دي کړي چې ته زما خو ووې تا ته خو ما قصه وکړه چې ما دا عمل صرف د رب العالمین د رضا دپاره کړی دی په یو سنت عمل وکړم او خپل رب راضي شي وبه خو داسې موږ څوک وما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین عبادت چې کې صرف او صرف پړه کې دا راوله چې زه الله خوشحاله کړم بس طالبانو ته نو اکثر دا خبره کوم علم کې دا به نه وی چې ما ته خلک لوی مولا ووایي علم کې دا به نه وی چې زه سبا مدرس چې مو ډېرې پیسې وګټم علم کې دې دپاره نه چې خلکو سره سبا مناظرې وکړم او خلک مې قدر او عزت کړي او جومات کې غټ امامتي ونیسم دا به دې بلکل نیت نه که دا دې نیت و نو ستا د عمل به د الله په دربار کې د یو ماشي د نو ته بیا ثمره ګوره که نه نتیجه بیا وګوره الله له عمل وکړه قسم دی که الله ستا عمل برباد کړي الله ډېر غیرتي ذات دی الله د انسان په عمل ډېر خوشحالېږي ټوټې غوندې عمل رکوټې غوندې عمل چې څوک یې د الله د رضا دپاره چې الله پرې خوشحاله کړي د هغې د خدای په نزد ډېره لویه مرتبه ده ډېر لوی مقام یو لوی سړی تېر شوی دی ابن عقیل هغه په خپل تاریخ کې لیکي چې په مکه مکرمه کې مې طواف کو د بیت الله نه ګیر چاپېره په چې طواف مې کو طواف دوران کې مې یو امیل یو هار وموند هار مې راوچت کړ چې مې راوچت کړ نو ټول د سونې د سرو زرو د پونډو د هیرو د جواهراتو ډک دی الله چې خو لاول خوشحاله شومه زر غلې غوندې مې جیب کې ومنډل څوک را باندې پوه نه شي دا خو ډېر قیمتي هار دی دا خو د زرګونو او د لکونو درهمو نه برابر هار دی بیا لکه سوچ کومه چې یاره دا خو چې تر مسافر نه به غورځېدلي ابو پیسو نه خپئ او هغه غریب څونه جاړي ورته خدای خبر چې د هغه سره به نور مال او دولت وي او که به ني بیا راته دې اړه کې دا شیطان زړي ته وسوسه اچوي که نه بیا دې اړه کې دا سوچ کوم چې زه خپل کار به کړي ماله خدای راکړه که مونږ هم چې په لاره ځو 1 روپۍ چې د بزمکه پرته وي زر پې خپه کېږي خپه پې کېږي یو خوا بل خوا وګوري چې څوک نه لاس کته کړو غلی راولو جیب کې ومنډ
او بانم سي بس خدای راکړه نو خدای څنګه درکړه پردي پټي د باندې نه وځي دولت وږي برامات کې او په ببړه وې دوه درې بجیبونو کې واچي واسکټ بم ډکې خدای راکړل دا خدای درکړي دي الله د هر شي حد ته خولې دی حد دا هر شي حد یې ته خولې دی یو سړي سره چوکا واغه چوکې لقوله بل پوزه پې وواله او تر برن شوې لکه وي زما دا پوزه دی ولې وواله ډېر وروي دا لاس ما له خدای راکړی او چوکه ما له خدای راکړې او اختیار هم خدای راکړی خپله پوزه بچته وکړه زه سره اوس څه کې لاس هم خدای راکړی دی چوکه هم خدای راکړې ده او اختیار هم خدای راکړی دی نو ته دې خپله پوزه بچ کوه که او ته څه وایي او ته وایي دا ټیک ته چې تا له خدای اختیار درکړه خو زما د دې پودې دې څوکې له چې ستا دا چوکه راوړو چې دلته ستا اختیار ختم شي بیا ګورې زما شروع کېږي ستا اختیار دی په دې کلو میدان کې دی او زما د پودې دې سرمن سره نږدې ستا اختیار ختمېږي بیا زما اختیار شروع کېږي نو ګوډی پې ماته کړه راوې پرځو ښه یو څو یو وو او ورته وي دا ولې دونه دې خوب کړمه وی لاس هم زما دي مټ هم زما دي اختیار مې هم خپل دی ځمکه هم د خدای ده ټینګ شول د هر څیز دپاره الله خپل حد مقرر کړی دی حد د هغې حد لاندې به خپل ژوند تېر کړې ما او تا نه الله دایره ته وکړی دایره مونږ خو آزاد نه یو دنیا خو د مسلمان دپاره جیل دی جیل کې سړی په دایره کې دننه تاویږي راتاویږي ما او تا له الله دایره مقرر کړې ده په هغه دایره کې دننه به ژوند تېری نو وسوسه ورته اوس شیطان اچوي د ابن عقیل ته زه ودیمون ته او بلا پیسې دی ستان پې کار کې د بچو بېغمه به خپل عبادت کې بیا ورته دی بل طرف نه دا سوچ راځي دا حدیث پاک کې راځي حضور پاک مبارک فرمایي د انسان زړه ته یو په فرشته ناسته ده فرشتې ته ملهم وایي چې کوم انسان ته د نیکۍ څیزونه ور اچي هغې ته الهام وایي بل طرف ته ورته شیطان ناست هغه شیطان ته وسواس وایي او ورته بدیړه کې اچي هغې ته وسوسه وایي هلکه وي دا یوړه مې وي دا کار وکړو بله مې وي دا کار وکړو دا دوه زړونه نه دي یو زړه دی خو شیطان ورته هغه بدي ښایي القاء الشر ورته وایي او فرشته ملهم ورته نیکي ښایي القاء الخیر او الهام ورته وایي نو دته هم دا یوړه وایي چې د چا مسافر بی او د غریب بی او جاړي به ورپسې پریشانه بی ورې کوله بله وایي نه اخره کې هغه شیطان غلبه پې ښکته شوه هغه د فرشتې هغه پې زیاته شوه یاره ورکومې د طواف مطاف په دې غاړه کې ودرېده هغه زمانه کې دومره رشم نو اعلان یې وکړه خدای مبخه ما یو شي مونتی دی او د پیسو سره تعلق لري که د چای نو نښه او خایه کې ورې کړم یو بوډا سړی د کونټۍ له ټک ټک ورکوي په سترګو ړوند نابینا هغه راغې ځوانه کم دی دلته یمه یاره ما نه یو شی پروت دی په سترګو ړوند دی اوس زما د تیلی نه طواف مې کوو یو شی لاندې پروت دی بابا څه دي وی امیل دی امیل د سرو زرو څه دي پکې دومره پونډونه دي پکې او دومره پکې سره زر دی او دومره پکې دا شی دی او دا شی دی او دی وزن دی او مقه شوي هغه نښه یې وښوله وی بلکل بابا ما مونتی دی او ما سره پروت دی ها د الله د رضا دپاره یې واخله ورې بابا ولې یو 500 درهمو نوټ راوویسته چې د زرګونو روپو شی مې لو شو ورېږه ځوانه لږ غوندې یو کوټې د لسه انعام در کوم وی نه ما ته ډېرې وسوسې واچولې او چې تا آواز وکړو په سترګو ړوند بیا راله شیطان یو بله ځیکم راکړه چې زه ړوند دی زټې رانیوې دی نه شي بشیر جان دی ړوند دی زټې لکه مې بیا سوچ راغی چې یاره که دې ړوند دی خو خدای خو یې ړوند نه دی که نه رب خو بینا دی خو مې را ټینګولي چېر دی مې رانیوې شي الله دپاره مې در کړو دا 500 دې جیب ته واچول الله د ابن عقیل چې را روان شو د حج نه فارغ شو پخوا خو دریابي کشتی به وي په هغې کې به خلک ناست او بادباني به وي بادباني کشتی ما په خپله لیدلې دي هغې کې لکه د جنډۍ په شان یو درې ګوټې دي یو پټه جنډۍ په دې ویښ کې ولاړه اوچته نو هغه هوا ته اړی راړی او د هوا په زور کشتی چلېږي کشتی کې کېناست هوا د سمت مخالف بل طرف نه راغله کشتی د خپل منزل په ځای په بل طرف لاړه د غر کېدو نه خو کشتی الله بچ کړه خو یو جزیرې ته ور ورسېدله هغه جزیره کې دې کوش شو خلک هم پکې کوش شو چې زه چې ته بله کشتی راشي نو بیا به ځو اتفاقا ګوره دیم چې ته په دې سوچو چې زه خو خپل کلي په ځای څه کوې ملا سړی راځم دلته کې پاتې شه یو جومات و هغې کې مونځ وکړه د خلکو اخرت خوښ شوی صاحب مونږ سره امامتي نه کوي زمونږ امام مړ شوی دی وی ډېره ښه ده یا بسم الله چې خپل وطن ته ځم هلته مې څه پولې ټیپر کړی دي همدلته تاسو سره امامتي به کوم که نه هغې امام چې څه موده تېره شوه
هغې ورته وایي چې زمونږ امام و دې جومات کې هغه غریب وفات شوی ډېر ښه سړی بعد هغه په ځای مونږ ته امام څه موده تېره شوه امام صاحب د واده څه انتظام ډېره ښه ده یاره دلته کې زمونږ د هغه امام لور ده او یتیمه پاتې ده هېڅ هم نشته دقه یو لورې ده او ډېره ښایسته ډېره خوبصورته ده او زمونږ امام صاحب مونږ ته دا وصیت کړی چې زه کله مړ شم زما دا لور به دولتمند له نه ورکوي دا بچت یو فقیر غریب له ورکوي او دا ابن عقیل وایي چې هغه هار مې هغه بوډا لون ته حواله کړ نو ملتظم ته ورلم نو ملتظم کې مې الله ته وجړل ملتظم ډېر مبارک ځای دی الله دې زمونږ نصیب کړي یو حدیث پاک کې راځي چې ملتظم ته ورته رغاړه او دعا کې مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي نو دا یقین ساته چې دا به الله قبلوي او دا باړه کې ګڼې لکه چې زه خپل رب ته ورته رغاړه وتیم الله خو داسې وجود نه لري لکه زمونږ استادو په شانتې خپل تصور بړه کې راولي نو وایي چې دا هار مې ورکړه نو ملتظم ته ورته رغاړه ورته ما وایي چې یا الله ما خو ستا د رضا دپاره دا هار ورکړه خدای دوه څیزونه درنه غواړم یو درنه دا غواړم دا وادم سنت دی نو ایسې وغوښته چې ما له یو چېته ښه بنیادم په نکاح راکړي چې ما سره ښه وخت تېر کړي او زه ورسره ښه وخت تېر کړم او بل غریب ما مزدوري کسب نشم کولی داسې سیستم راته برابر کړي چې په اسانه ماته روزي ملاوي دا دوی وکړه چې لار هغه خلکو ورته ووایي امام یې کوي چې زمونږ د ملا صاحب لور ده یتیمه ده او ډېره ښایسته ده خو هغه وصیت کړی چې ته نیک انسان له به ورکوې نو به ته زمونږ امام اسلام ښځه نشته نو که دې خوښ وي نو مونږ هغې سره خبره کوو که تا قبلې او ته قبلې چې په نکاح کړو ډېره خبره جینۍ ته وایي هغې امام دی عالم دی به زما قبول دی نکاح وکړه چې نکاح وکړه د واده شپه وه او دې په لومبۍ شپه څنګه خپلې ښځې له ورغې او ویې کتل هغه هار یې په غاړه کې پروت دی کوم چې د مونتې دی او بیا هغه بوډا له ورکړی هغه غاړه کې هغه امیل پروت دی سرو زرو حق دک حیران شو جینۍ ورته ویي ولې وایي د امیل کوم ځای و جینۍ ورته وایي دا ما له پلار د حجه راوړی زما پلار د حج ستا پلار څوک و وایي زما پلار د دې جومات امام و چې ته پکې اوس امام او حافظ و د قرآن شریف په دواړو سترګو نابینه وړوندو او دی مال اغشتی دی او په ډېرو خلکو یې په مکه شریفه کې کتلې ځکه په خپل نظر نه لګېده یو ته یې وایي داسې امیر لاله وګوره یو لور مې چې ډېر ښایسته مزېدار ډېر ښکلي وی پلار مې وایي چې دله مې په ډېرو خلکو خوښ کړو او طواف مې کوه رانه پرېوته وی ومې جړل خدای ته چې خدایه دقه یو لور مې ده محنت مزدوري او په خوارۍ مې ولې پیسې پیدا کړې او یو امین مې ولې په مکه مکرمه کې برکت دپاره واغېسته هم رانه خدایه رک شو وی دا مې راته پلار قیس او دا هلک ورته غوږ ملا صاحب ورته غوږ وی بیا امین لانه پرېوته وی دی کې یو ځوان په مکه مکرمه کې په مطاف کې هغه آواز وکړو چې ما یو شي مونتی دی وی پلار مې ورغی وی هغه امیل ولا هغه ځوان ورته او وی پلار مې ډېر زیات په هغې خوشحاله شو او وی ما ته مې پلار وی چې د مټه چونیوم او ملتظم لی بوتلم او ما په ملتظم کې د خدای نه سوال وکړه چې خدایه دا هلک خو ډېر ښه هلک دی ډېر ایماندار دی او ډېر دیانتدار دی خدای چې زما لور له دقسې خاوند ورکړي هغه هلک ورته وایي وی ښځې ستا دوام الله ستا د پلار دوام الله قبوله کړې ده او زما دوام الله قبوله کړې ده وی هغه څنګه وی هغه هلک زه یم هغه چې هار مې مونتی و ستا پلار د خدای نه سوال وکړه چې د داسې هلک غوندې خاوند زما لور له ورکړي نو زه درته خدای په نصیب کړم او ما د الله نه سوال کړو چې یو دیندار او نیکعمله ښځه سره د ما له خدای ما ته را نصیب کړي نو ته راته خدای را نصیب کړې وما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزکات وذلك دین القیمه عبادت چې کې خالص په دقه بنیاد به کوي چې زه په خپل رب راضي کوم دا به نه وی زه طالبانو ته اکثر یو ټکې ویم چې دکاندار نه سودا کوي دا به قطعا نه وی چې زه طالب یم ما ته یو 15 روپۍ پرېږده او دا زما دست په زندګۍ کې مې چېرته چاته نه دي ویلې یا طالب یم یا دعا به درته کوم یو 15 روپۍ راته پرېږده نه دا به نه وی دا به هم نه وی دعا راته کوم یو 15 پرېږده دکاندار چې کومه فیصله کړي د هغې نه یې دله 2 روپۍ مردان نه درکوي څه دین خرڅ دی طالبي خرڅ دی طالبي خو ډېر اوچت شي لوی نعمت دی مولی او علم خرڅ دی علم خو ډېر لوی نعمت دی او دعا خو د یو نیک انسان الله قبولیت د دعا خو ډېر بهتر عمل دی دا خرڅ دی په خلکو هسې ورته دعا وکړه چې اردان دله شی درکړي خو خپله طالبي خپله مولۍ خپله شیخي خپله بزرګي هلکه تهجدو کې دعا به درته وکړو ریا کې تهجد ورته ښی دا به نه وی قطعا عبادت به صرف او صرف چا دپاره کوو مونږ الله دپاره الله به پرې خوشحال
نو بیا رزق هم الله سره دی، ډوډۍ هم الله سره ده، شهرت هم الله سره دی، دولت هم الله سره دی، د دنیا سکون او خوشحالي هم الله سره ده. بدل رب درکوي که نه، دې کې شک رسه دی، هېڅ شک هم پکې نشته. او ما د لنډې مثال درکړ چې دغه عبادت چې ته خالص الله دپاره وکړې دا بهترین عبادت شو، دا هغه ایک نمبر سودا شوه، دا هغه بهترینې کوالټۍ والا سودا شوه. نو زه خو د شي دکاندار نه شی لم کوالټي ګورم، د 500 روپو دپاره چې خرابه رانه شي، الله به زما د عبادت کوالټي نه ګوري. صحیح طریقې سره بهترین عمل به کوو او صحیح طریقې سره اعلی عبادت به کوو. زه یو خپل مثال در کوم نو بس کوم. یو وخت کې زه تلم مکې مکرمې ته، کراچۍ کې زمونږه دمه وه، شپه په کراچۍ کې وه چې لاړم زه عمرې له تلم. نو په کراچۍ کې په ایرپورټ کې مونږ ورغلو، هغې کې یو کاونټر لګېدلي و، هغې سړي ته چټ ورکوي چې ستا دا قاعده ده چې کوم جهاز کې ځې او شپه در باندې راشي، نو هغه جهاز والا پی آی آی والا ذمواري شپه به درله هغې درکوي، ډوډۍ به هغې پورې هغې درکوي چې خپل منزل ته ورسوي. نو زه هغه دغه ته ورغلم، هغه افسر ته ما وې زه خو سبا زمونږ جدې ته فلایټ دی، نو شپه نو هغه ما له د یو هوټل په نوم باندې کاغذ ولیکوي، ته فلانکي هوټل ته به لاړ کړې، ستا شپه به هلته وي او ګاډي زمونږ سرکاري به یې راولي به دې مغې. ډېره ښه چې زه روان شوم، یو بټوه پرته وه، یو سړي ورپسې ګواښ وکړه، خو زه پرې ور مخکې شوم، بټوه مې روچته کړه. سړي ما ته وی دا بټوه، نو خدای مې دې نه ګناهګاري دروغ مې وویلو، مې د ما د ملګري ده او په ښه نیت مې دروغ وویل. په ښه نیت مې ځکه وي چې کوس وایم چې دا عادت دا سړی الي چې ته جیب کې وانه چي، زه خو به یې تکل وکړم چې د چا ده، دغه نیت باندې چې مې روچته کړله او کولاو مې کړه، پکې ریالونه هم پراته دي، پاسپورټ هم پکې پروت دی، ټکټ هم پکې پروت دی، پاکستانی پیسې هم پکې پروت دي، شناختي کارډ هم پکې دی، تصویر پکې شناختي کارډ کې پاسپورټ کې تصویر هم خپل ذهن کې واچول او شناختي کارډ مې راوویست، هغه کاونټر والا ته واپس ورغلم. هم مې پوهې نه که مې دې ده نو قبضه نه کړي. مې یاره دا زما یو ملګری دی چې دا کوم هوټل ته تللی دی، مې دا غریب هم لکه زمونږ د جز کې راغلی دی او بل جز کې سبا روان دی جدې ته. هغه چې هغه رجسټر وکړه وی تا چې کوم هوټل ته لېږم دغې ته تللی. ډېره ښه ده. بهر راووتو، نورو کسان هم جمع شو او ګاډی راغی، ګاډی کېناستو، یو هوټل دی هغې ته یې بوتلو. چې بویې تلو اوس یو څو بوډاګان دي هغه دروازه کې ولاړ، هسې د هغه یو پکې رنګ زیړ دی ورپېږي. چې ما وکتل هغه تصویر چې ما سره کوم پاسپورټ و مقه بابا و، ورکوچم بابا ولې؟ یاره وایي زمونږ د ملګري نه چې د بټوه پرېوته او روان دی عمرې له، او پکې پیسې هم دی او ټکټ هم دی او پاسپورټ هم دی پکې او شناختي کارډ هم دی پکې، پرېوته او دلته ورته پته ولګېده چې دا اوس کوم ځای به مونږ وګورو. مې دې خوا راشه، اخوا مې کړ، شناختي کارډ فوټوسټیټ مې ورته وښو، شناختي کارډ مې دا یې شناختي کارډ دی، بټوه مې ورته مې واخله. ډېر زیات خوشحاله شو او ته یقین وکړه 1500 روپۍ پاکستانی راوویستې ماله، وایي دا ستا انعام، مې ما د الله دپاره کړي دي، زه به دوا کوه هلته. سهار له مونږ لاړو جدې ته، چې جدې ته لاړو سامان مو بار وویسته، هلته کې د جدې ایرپورټ باندې غټې غټې ستنې داسې بل شانتې چترۍ نما غوندې یو آبادي ده. ما هغه سامان کېښود، یو ټکسي په تمه مو چېره څو کسان را جمع شو او ټکسي ونیسو چې ځو مکې مکرمې ته. یو ګاډي کې کېناستو، هغه چې څنګه په ګاډي کېناستو روان شو، چې څه منځې لاړو هغه ته مې لکه ته ودرېږه، ما نه څه ذهن کې څه شی پاتې شو. ګاډی مې ودرو چې شاته سامان مې وکړه، ما نه بټوه پاتې وه په ایرپورټ کې، او صاحب په هغه بټوه کې داسې بیګ غوندې وي، خلک ځان سره ګرځوي، په هغې کې د مان پاسپورټ پروت دی، پیسې هم پکې پروت دي، ریالونه هم پکې پراته دي، نغدې پیسې هم دي. اوس سودا دا کوم هلته مې د ماما کور دی، زه دا نور څیزونه خو به پیدا کړم، خو د پاسپورټ او ویزې سره بس کوم اوس پولیس په دې ونیسي، دا څه په مصیبت وړېدم، داسې پریشانه ده، یخه خوله را باندې روانه ده. هغه ته مې پیسې نورې در کوم، خو ته مهرباني وکړه ما واپس. سړی مې راوست او دا اوس بټوه دلته د نه په اشرګاه کې پاتې شوه، خو په زرګونو خلک دننه بار کېږي، تا به ته کوم ځای اوس میلاوېږي. یاره ته یقین وساته چې څنګه رالم اغستلې ته ورنږدې شوم، بټوه هم هغسې پرته وه. مې زه چا به شي ایستي ته چا به پرته وي، خو چې مې کولاو کړه چې څه پکې و اول نه اخره پورې ټول پکې محفوظ پراته وو. مې بدلېدله په دا لږ ځای کې درځي چې هلته د هغه پردو پیسو ته زړه خړ کړی دی، اوس به دلته شرمېدلی او رسوا ناست وي، پولیس په جیل کې مچولې او خدای خبر خلکو به را پیسه پراپېګنډې کولې. الله دپاره عمل کوه، زما قسم په خدای دنیا کې به الله صله درکوي او آخرت کې خو بیا خامخا درکوي. نو ما دې پورې خبره کوله
وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین. حنفاء، حنفاء د حنیف جمع ده. هغه چاته وایي چې دی هر څه پرېږدي او صرف الله دپاره عمل کوي، الله ته متوجه شي. او بیا د اقامت الصلاة و ایتاء الزکات ذکر دی، یقیم الصلاة و یؤتوا الزکات، یو عبادت بدنی او مالی دواړه به د الله دپاره کوي. وذلک دین القیمه، دا وکړي چې الله زمونږ رضا شي. خدای زمونږ ټول اعمال د خپل رضا دپاره وګرځي، زمونږ صحیح نیتونه نصیب کړي، د غلط او بدو نیتونه موږ محفوظ وساتي. الله چې نوم کوم اعمال کم کړي دي تر اوسه پورې، یا مالی یا بدني، او زمونږ نه پکې کم غلط نیتونه شوي دي د هغې موږ معافي غواړو. یو سړی تېر شوی اعمال د کړي، ریات شوي یا نور نیتونه راغلي، او دې اوس هم توبه وباسي او معافي وغواړي، هغه اعمال مولا الله قبلوي. نو خدای موږ توبه وباسو، زمونږ دا ټول اعمال د خپل رضا په سبب وګرځولو کې ته رانه راضي شي.